Assalamu alaikum, dear viewer and dear listener. Welcome back to my YouTube channel Knowledge Catalyst. Students, English में शुरू करें और बिल्कुल important खबरें भी the English बुनियाद چې موږ تاسو کور جوړو کلس چاته دی او شل چاته دی نو موږ تعدې مضبوط کړو بنیادی خبرې کومه مخکې مې پریویس یو دوه ویډیوز اپلوډ کړي دي انګلیش څه ته وایي لینګویج څه ته وایي او ګرامر څه ته وایي کمیونیکیشن څه ته وایي که هغه هم نه وي کتلي اول هغه وګورئ او اوس هم امپارټنټ ویډیو طرف ته روان یو نو تاسو زموږ چینل که نه وي سبسکرایب کړی نالج کیټلیسټ دا ورسره سبسکرایب کړئ او خپل فرند سره یې شیر کړئ نن یو امپارټنټ ټاپک دی زمونږه چې what is word په ننني ویډیو کې به انشاءالله دا ډسکس کوو چې ورډ څه ته وایي او الفابیټ څه ته وایي what is word ورډ وایي لفظ ته دا لفظ څه ته وایي نو ګوره زمونږ سره اول word دا څه شی دی it is combination of letter which give some meaning چې زمونږ سره کله الفاظ رایوځای شي لیټر رایوځای شي او یو خاص معنی ورکوي هغې ته ورډ وایي ورډ څه شی دی ورډ زمونږ سره کمبینیشن مجموعه ده what is word it is combination of letters which give proper sense یو خاص سنس ورکوي هغې ته به ورډ وایي لکه مثال کې تور پر ستاسو د پوهې دپاره زه لیکم GOOD ګوډ دا زموږ سره یو ورډ دی خو زه داسې لیکم OOGD داسې یو خاص سنس نه ورکوي زموږ سره ورډ نه دی خو ستاسو په ذهن کې به راځي چې دا لیټر څه ته وایي او یو الفابیټ دی په لیټر او الفابیټ کې فرق څه دی نو ډېره اسانه خبره ده what is letter what is alphabet لیټر څه ته وایي او الفابیټ زموږ سره څه څیز ته وایي شاباش جوانو لیټر څه څیز دی او الفابیټو څه څیز دی تاسو به ویلي حروفي تهجي ګوره الفابیټ او لیټر کې اسانه خبره زه تاسو ته کومه الفابیټ دا زموږ سره واله د ا نه تر د زی پورې چې څومره دې ته الفابیټ وایي د ا نه د زی پورې خو د دې په منځ کې چې را کم مونږ ګالو بي نه واله د زیډه پورې د سی نه واله د زیډه پورې هغه بیا لیټر دی الفابیټ نه دی الفابیټ دې ټولو ته وایي په دې خبره ورسېدئ چې الفابیټ دا ا نه واله د زی پورې چې څومره دي from A to Z چې څومره دي دې ته زموږ سره الفابیټ وایي ABCD دا 26 چې دي دا الفابیټ دی خو لیټر څنګه وي لیټر داسې وي چې مثال کې طور پر د بي نه د زیډه پورې د سی نه د زیډه پورې ټوټل 26 مې پکې وانهویست یا ستاسو د پوهې دپاره دا الفابیټ کې څنګه کاري که زه داسې ولیکم الفابیټ AB دا زما سره الفابیټ دی CDE دا زما سره الفابیټ دی چې کله دا لیټر دویم فرق به څنګه کوو چې الفابیټ کې څنګه چې کله مثال کې طور پر زما سره دا لیټر په ګروپ کې دي دې ته الفابیټ وایي خو چې کله جدا بیا لیټر دي اوس لیټر چې کم دي لیټر دا زموږ سره په مختلف لحاظ سره تقسیم شوي دي یو on the basis of shape د شکل په لحاظ سره لیټر تقسیم شوي دي یو لیټر زموږ سره on the basis of sound د اواز په لحاظ سره تقسیم شوي دي نو د شکل په لحاظ سره زموږ سره لیټر څو دي جوانو 26 دي ABCD د زیډه پورې دا 26 دي او هر یو د A شکل چې کم دی A زموږ سره داسې دی B داسې دی C داسې دی هر یو شکل د یو بل نه بدل دی نو on the basis of shape 26 لیټر دی خو on the basis of sound جوانو او خامارانو یاد لرئ 26 نه دي 44 دي تاسو به ویلي فونیټکس اینډ فونالوجي که د فرست ایئر او سیکنډ ایئر سټوډنټس یې د سیکنډ ایئر په انګلیش اولنی او دویم چپټر چې کوم دی پای کې ورکړل دي فونیمز او ګریپینز چې کوم دي فونیټکس اینډ فونالوجي
شاباش جوانو. د اواز په لحاظ سره 44 لیټر دي. کم د چې مونږ وایو فونیټکس اینڈ فونالوجي. شاباش، ویری ایزی دی. نو نن مونږه لیکچر کې وې چې ورډ څه ته وایي، لفظ څه ته وایي. چې کله زموږ سره لیټر را یوځای شي یو خاص معنی ورکړي، دې ته ورډ وایي. لیټر څه ته وایي، الفابیټ څه ته وایي، او په دې په منځ کې د ورکوټې شان فرق چې د ا نه د زیډه پورې الفابیټ، خو په منځ کې چې کوم الو بیا لیټر بیا ان د بیسز اف شیپ او ان د بیسز اف ساوند د دې تقسیم مونږ ووایو. زموږ چینل نالج کیټلیسټ ورسره سبسکرایب کړئ او خپل فرند سره یې شیر کړئ. او نور چې څومره داسې امپارټنټ ویډیوز دي د انګلیش سره ریلیټډ یا بایو کیمستري فزکس، انشاءالله دا ټول به ستاسو په دې چینل باندې اویلیبل وي. تھینک یو ویری مچ.